هلکه کم دوه یاران یادوي پته راته راشئ تاسو هلکه لږ لږ دې سکرین ته را مخامخ شئ دواړه راشئ چله شب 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 لا شابه شابه دا ملګري یادوي که نه دلته راشئ مخې ته لږ کیمرې ته ودرېږئ چې دا خلک وویني هلکه دا دوه یاران یادوي زه چې وګورم شیشه کې ځان ته جاړم او ته چې وګورې شیشه کې ځان ته خاندې او ستا د مینې غرغنډې ورته شروع دي کټورۍ مې د وجود او زړه پرې باندې ستا بیا به تر هغې پورې را نه شمه چې د علاج د زړه د زنګ ونه شي خیر دې یا ورکړي یا دې ور نه کړي خیر خو رسوایي دې د ملنګ ونه شي محبت د ښکلو څه دی ته خبرې دښمنانو ته بې ځوانه ودرېدل د ځوانۍ غربت په مثل لکه کونډه ارمانونو ته حیران ودرېدل او بالکل غربت ډېر بد شی دی او بیا د ځوانۍ چې بلا ډېر ارمانونه یې د ځوانانو خاورې کړل څوک مسافر شو څوک کلي کې مسافر وي خو بس د کور نه یې روکوي مطلب هر یو ځوان چې را رسېدلی زموږ د پښتنو زموږ په وسایلو باندې د غیرو قبضه ده او زموږ پښتانه د غفلت په خوب وده دي بلا ډېرې کیسې دي خو زما په خوا کې موزاجز ولاړ دی محمد ادریس دی موزاجز هم کله یو ځای او کله بل ځای کار روزګار په لټه کې یولې سبق وي نو غربت او مجبورۍ ترې هغه سبق هم پاتې کړی دی اوس یې پرایویټ کړی دی نو دې نه مخکې مو سره رابطه کړې وه نو هغه پنجاب کې و پنجاب کې بیا بیمار شو بیا واپس راغلی دی دلته کې بیا یو کس ته هغه سره روزګار کوي خو زه خو مشکل نه ده د کار لټه بوله وکړو څه ناڅه بوله را پیدا کړو شتمن ملګري شته انشاءالله څه ناڅه کار به پې وله برابر کړو او بیا زما خوا کې چې محمد ادریس دی نو دا هم دغلته یو د مکینک دوکان دی که نه ادریسه هغه سره ډنټرۍ کار کوي د ګاډو کار کوي ښه شعر لیکي موز خو تاسو اورېدلی دی د هغه خو درته سیوا خبرې نه کومه خو ادریس هم انشاءالله روان ښه دی نور به مخکې م ترقي وکړي نو راغلی یم مردان کې یم راځئ چې شعرونه ترې واورو ښه او دا راته ووایئ چې تاسو د کوم ځای نه مونږ ګورئ شروعات به د موز نه وکړو ځکه چې په شعر کې موز د ادریس نه مشر دی موز په خیر راغلی درته وایو او ډېر وخت پس بیا یو مرکه ده خپله کې خپرونه ده ډېره مننه لاله لومبې خو تاسو ته ډېره مینه او ډېره مننه کومه چې راغلی نن نور کله هم تاسو راځئ خو نن خاص زموږ علاقې ته راغلی وئ نو ډېره زیاته مینه او ډېره مننه لاله موزه شعر به وروګله دغه څه نوي شعرونه دي او ما خو تاسو ته ومید چې بیمار ومه نو خو ما ته پته نه خدای دې زیات ترقي وی د امن شمه په کندو کې چرته بله وینم د جهالت تیرې تر لرې چاپېر چله وینم د امن شمه په کندو کې چرته بله وینم د جهالت تیرې تر لرې چاپېر چله وینم او چې د وطن په شهیدانو یې مدام نم توی کړی د خوشحالۍ اوښکې به دې سترګو کې کله وینم چې د وطن په شهیدانو یې مدام نم توی کړی د خوشحالۍ اوښکې به دې سترګو کې کله وینم او زما دا کرکې به له تا نه ولې کرکه نه کوي درد د یوې حادثې سوړ نه وي چې بله وینم زما دا کرکې به له تا نه ولې کرکه نه کوي درد د یوې حادثې سوړ نه وي چې بله وینم وی دا خو روح پتا بایللی خلق ډیر دي ګینې نفس مې وایي ښکلي خلق ډیر دي یو عادت دی چې خیرخوا مې هم بدخوا کې یو عادت رانه شړلي خلق ډیر دي یو عادت دی چې خیرخوا مې هم بدخوا کې یو عادت رانه شړلي خلق ډیر دي او نیم په نیمه پښتانه بې ګناه مړه دي مونږ کابل پسې لیکلي خلق ډیر شعر محسوس کوي نیم په نیمه پښتانه بې ګناه مړه دي مونږ کابل پسې لیکلي خلق ډیر دي وی هسې وایم چې د زړه موسم مې سرد دی چې لمبې نه دي نو ولې مې رنګ زرد دی او زه ترې مخکې دروغ ووایم خوشحال یم چې بیا اوښکې چاته نه وایي چې درد دی زه ترې مخکې دروغ ووایم خوشحال یم چې بیا اوښکې چاته نه وایي چې درد دی
دا دغه بل غزل چې ارشاد. یا کافر ای دنیا کې په ما باندې یا کافره یہ دنیا کې په ما باندې او یا خبر زما د خال نه زړه سواندي واه یا خبر زما د حال نه زړه سواندي یا کافر ای دنیا کې په ما باندې یا خبر زما د خال نه زړه سواندي او زه چې وګورم شیشه کې ځان ته جاړم ته چې وګوري شیشه کې ځان ته خاندي واه څومره ښه شعر دی یار زه چې وګورم شیشه کې ځان ته جاړم ته چې وګوري شیشه کې ځان ته خاندي بیا ووایه یاره دا ډېر اعلی پایې شعر دی ښه زه چې وګورم شیشه کې ځان ته جاړم او ته چې وګورې شیشه کې ځان ته خاندي او ستا د مینې غرغنډې ورته شروع دي کټورۍ مې د وجود او زړه پرې باندې ستا د مینې غرغنډې ورته شروع دي کټورۍ مې د وجود او زړه پرې باندې او چرته زه او چرته غېږه د جانان مې څنګه د شمه د خپل سوري د لاندې واه ډېر ښه شعر دی دا بیا ووایه چرته زه او چرته غېږه د جانان مې څنګه د شمه د خپل سوري د لاندې او مرګ به ښایي چې شکر دی او که بنګ دی خپل ایمان به تا جزه پسل کاندي ډېر ښکلی بس دا به دغه شعرونه ادریسه دا واله ګله او شعر ووایه راته ښه بس وګوره عاجز څنګه شعر ووایي نور ته پوه بسم الله الرحمن الرحیم جاوید شاه صاحب ستاسو او د معز عاجز ډېره مننه کوم او ډېره شکریه چې موږ له دومره تکلیف مو وکړو دلته راغلی شعر دی چې یو نظم درته ارشاد چې د شرابو د نامې نه دا نیکان خلک خبر دي د شرابو د نامې نه دا نیکان خلک خبر دي د شرابو د نشې نه شرابیان خلک خبر دي د مولا صاحب نظر کې د شرابو نامه اور ده خو زه وایم دوزخي یم که په دې جنت ته لاړ شم مولا ما ته داسې ویلې ستا ذهن خراب دی ما وې دا زغې ګلاب دی چې رحمان چرته ویلي بیا ګناه نه د ثواب دی ما مولا ته داسې ووې زما زړه کې قرآن پروت دی په قرآن کې لفظ شراب لیونی قرآن وایا چې قرآن دې د شرابو د ولو په غاړه بوځي بنګ نه تیر شه مسلمانه دا په دوه ځای کې تاوان دی هم نامه د ګناه ډکه هم نشه د ګناه ډکه د شرابو نامه واخله چې ښایسته د آخرت شي چې د غوره عبادت شي چې د سرو لمبو نه بچ شي چې قدم دې په جنت شي د کافرو په لار تکړي دا هر چا ته کافر وایي اوس په ډېر خلک راپاسي اوس په ما ته کافر وایي ډېره مننه چې بیا لیونی رالی بیا په چا باندې څه چل شوخه بیا په دې ژوندو خلکو د مړه ورونه بل شوخه او رنګ د غربت ورک شه دغه خپل خلک پردي شي ټول زار د پیسو زوره دا پردي خلک مې خپل شوخه رنګ د غربت ورک شه دغه خپل خلک پردي شي ټول زار د روپو زوره دا پردي خلک مې خپل شوخه او دغه دوه یاران مې هر یو سختې لډالونه دي راتې له یاران مې بیا په پوره سل شوخه دغه دوه یاران مې هر یو سختې لډالونه دي راتې له یاران مې بیا په پوره سل شوخه او موږ یې هسې ټول عمر په تمه کېنولي وو وګوره جانان ته اوس په غېږه کې د بل شوخه او څوک د چا د زړه څه پروا نه کوي بېغمه دي څوک د چا دیدن پسې په تللو شل شوخه او ته د بل غېږه کې ته د بل څنګ کې اشنا ټول عمر خوشحاله یې لاړو لیونی شو د یو چا غمونه تل شوخه او اوس راپسې مه جاړه اوس هغه خیرې کوه اوس هغه خیرې د په خوله نه راضي کوه که نه اوس راپسې مه جاړه اوس خاورې مې وربل شوخه هلکه کم دوه یاران یادوي پته راته راشئ تاسو هلکه لږ دې سکرین ته را مخامخ شئ دواړه راشئ چله شب لا شبه دا ملګري یادوي که نه دلته راشئ مخې ته لږ کیمرې ته ودرېږئ چې دا خلک مو وویني هلکه دا دوه یاران یادوي ښه دا وګوره راوچت شه راوچت شه یونسه دا یادوي ښه دا مې یو د ترور زوی دا بل مې ماما دی چې دغه وړوکی مې ماما دی صحیح شو صحیح ده ښه نور وایه ادریسه ارشاد
چې بیا به خندا د غنم رنګو نشي دلته که بوټی د لونګو نشي د نفرتونو منځ کې جوړ کې دیوال د محبت خلاف ته جنګ ونشي د غیرتي د پاره سر ته لیکي په بې غیرت یار د ننګ ونشي څوک د غیرتي د پاره سر ته لیکي په بې غیرت یار د ننګ ونشي څوک تورو خاورو نه لاسونه تاو کي د چا خوبونه په پالنګ ونشي بیا به تر هغې پورې را نشمه چې د علاج د زړه د زنګ ونشي بیا به تر هغې پورې را نشمه چې د علاج د زړه د زنګ ونشي خیر دی یا ورکړي یا دې ور نه کړي خیر خو رسوایي دې د ملنګ ونشي خیر دی یا ورکړي یا دې ور نه کړي خیر خو رسوایي دې د ملنګ ونشي او چې د پراته مخې ته سره شراب وي بیا د لوګې مړه د بنګ ونشي له دوزخ د اوره بچ شم د جنت د تلو به نشي د ګناه تله شي سپکه د ثواب تله درنه شي چې د رب وینا کومه سرته مخې له مې راشي د شرابو د نامې نه راته جوړه خزانه شي دا منمه کافران دي د فرعون نمرود نامه شي دا په سرو لمبو کې سوځي خو زما دپاره سره شي که شیخان بې خفه کېږي نو یو شل ځل د خفه شي زه به خپله الله ته رسم کار څومره لار اوږده شي سپی به هم وي په جنت کې چې د رب سې دوستانه شي په غارونو کې ژوندي وي که پې تېره زمانه شي سپی به هم وي په جنت کې چې د رب سې دوستانه شي په غارونو کې ژوندي وي که پې تېره زمانه شي دا د سترګو لیدل نه دي ما په زړه دي څوک لیدلي ما به ځان ته رد ته بیایي که جهان تیره تیره شي زه د هغه چا امت یم چې سپوږمۍ په ګوته دوه کړه زه به ستوري لاس کې واخلم که شرطونه یې هغه شي زه به خپل ایمان ښایسته کړم زه به خپل ځان داسې جوړ کړم چې جنت په ویښه نه وینم په خوب کې دې را نه شي دلته ډېر دي ارمانونه دا رستړې سختې زیرې دنیا زیرې دمې نه دی چې انسان پکې دمه شي انسان قبر کې دمه شي لیونی وی ملا ښه شي چې حلاله سره نشه شي او د حورو تماشه شي ادریس هله به هوښیار شي هله پوی به په دوکه شي چې یاران ترې را روان شي چې یې تور لحد کې شپه شي چې یې تور لحد کې شپه شي ډېره مننه بل څه یاد دي درته که نه او زیات دی په خپلې کړې شوګیره خفه دی ستا د راتللو په واده خفه دی په چا پسې چې به مې زړه خفه و اوس مې د هغه سړي زړه خفه دی اوس یې بیخي غمونه نه کومه منم جانان راپسې ښه خفه دی او د خان د کور رڼا په کلي لګي زمونږ کور کې په ډیوه خفه دی د خان د کور رڼا په کلي لګي زمونږ کور کې په ډیوه خفه دی خوب مې لیدلو چې الله رضا دی نو دا مولا رانه پسه خفه دی خوب مې لیدلو چې الله رضا دی نو دا مولا رانه پسه خفه دی خان د باران نه مزې واغستلې غریب په خپله دروازه خفه دی خان د باران نه مزې واغستلې غریب په خپله دروازه خفه دی او ادریس په خپل غم کې خوشحاله ګرځي د هر پښتون په جنازه خفه دی ټولې نیکۍ یې سین لا وکړلې بدبخته لاړې ټولې نیکۍ یې سین لا وکړلې بدبخته لاړې چې په هوا به ګرځېدو له خاورو یخته لاړې او ښه سره شراب او سپینې هورې یې په لاس رانلي مولا په تمه له جنت خو دوزخ ته لاړې او خرابه نه شم ویلې زلیخې ته ربه ګوتې یې پرې کړې چې نظر د یوسف مخ ته لاړې کل نفس ذایقة الموت وعده دې هېره کړله رب به تپوس کوي ځواني دې څنګه تېره کړله او تا خو دنیا پسې وهلې منډې وایه که نه اوس راته ووایه دنیا دې څومره ډېره کړله او د چا سیلاب سیلاب نیکۍ یې په سیلاب لاهو کړې زما بانه یې ما کرلې لار کې بیره کړله بس که نه یو بل پوهېږي او شا به ووایه غم دې ډېر شولو اوس یاره اوښکې ساسې بې اختیاره ته چې ږدې قدم په کوم ځای زه ښکلومه هغه لاره زه یریږم د غداره د نستوڼي د ښاماره خدای دې داسې مینه راکړي چې زه تا پسې بیمار شم او ته ما پسې بیماره سرجي او غزل مې رایاد شوې نظم دی چې زه به ستا په تمه یمه ته بېغمه نه شي یاره د نور تو چې کله کیني چې ښه ښکلی مازدیګر شي د اوبو بانه به وکړي د ګودر خواله به راشي دوه خبرې درې به وکړو څه قیسې ټپې به وکړو سترګې ستوري به دې وینم سپوږمۍ مخ به دې هم ښکل کړم یم غرورې جادوګرې ستا خبرې ستا سندرې ستا د حسن به څه وایم هورې ستا غواړم نوکرې غېږ دې نه د یار جنت دی مخ کاته دی عبادت دی بیا چې ته مې څنګ کې ناست دی دا دوزخ دنیا جنت دی ستا په لاسو کې اوبه څښل د
د شرابو نه کم نه دي په خپل لاسو مې حلال کا چې صحیح در پسې مړ شم بس یو داسې دیدن راکه چې بیخي در پسې مړ شم د ژوند ملګری به مې تشي زما به یې د بل به نه شي منګې دې مات شه چې لمده شي او زما په څنګ کې که وده شي بیا به په ښکلي پالنګونې کې خوبونه ډېره مننه ډېر زبردست بس که نور څه وایې